کړی. ما یو کس لیدلی او سرچ کې د یوټیوب کشتی د عرب مالک دی، او ماته ښکاري چې د دغه مغرب لبنان د دغه طرفونو دی، او ډېر دینداره کس دی، یو ناشنا سړی دی. د قیصه او داسې څه په نیټ کې ګوري چې هغه مفید دنیا او د آخرت فایده دله درکوي. اوس دې کې عبرت دی لویه لویه خبره دا ده چې له دې سړي معده نشتی. ته تعجب کوي چې معده څنګه نشتی؟ هغه ډاکترانو ولا اپریشن کوو، په اپریشن کې ولا معده په غلطۍ والده یا په قصې والده بیا دې تښتېدلې دي، معدې ته مکمل لرې کړې ده. دا کس په خپله ویډیو دی چې لیکل دي او ژوندی دی، نو هغه د الله شکر وباسي، انتهایي دینداره سړی دی، په دې هم د الله شکر دی. دی بعضو خلکو د الله یعنی الله یو ناشنا ایمان ورکړی که نه، چې په ډېره سخته کې هم دې د الله شکرونه به ادا کوي. اوس دا بله کمه سخته به دې به مخکې یاد چې معده دې بدن کې نه وي. بیا ورته کس وایي تا ته لکه خوراک چې ته خوري، وایي ما ته خوراک کې انتهایي تکلیف، خو الحمدلله. او زه وایي څه نه خورم. کله نا کله که داسې معمولي د ګوتې د دې سر په مقدار زه څه تېر کړم، نو ماته داسې ښکاري لکه شیشه چې په دیزې کې روانې او زما د بدن سیری کې ټول. نو بیا هغه ډایرکټ کولمو له ځي، عزم نه شي، معده نه شي، نو په کولمو کې د وتو پورې چې په ما باندې کوم تکلیف وي لکه غني او شیشې او چړې چې څوک زما په دې کولمو کې وایي، نو دا د وتو پورې دغه تکلیف وي، ځکه چې خوراک هغه نوړۍ روغ قشن په کولمو کې را روانې. نو سوچ ما وکړو چې ګوره د الله په دې زموږ په دې وړه خېټه کې څه ناشنا نظام یې جوړ کړی دی. نو ځکه دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې شکر د هغه الله دی چې دا خوراک یې راکړو، نسخه کې راکړو. نو بیا د تېرې کړو هغه خوراک زمونږه، او بیا ورله لار د وتو پیدا کړه، او چې نه وځي بله بیماري ده. ډاکترانو به چې خلک ورماتې خېټه هم سخته ده، او دوایانې خوره او دوایانې خوره او ستنې وه او ډراپوله لګوه، او چې دا داسې نه وځي بیا مجبوراً ډاکتران یو بله لار ورله جوړه کړي، په بدن کې سوری وکړي. بیا د انسانانو کار ته ګوره او د الله کې ته ګوره. انسان چې پکې سوری وکړي او پیپ ورته ولګېد، خلکو په مخ کې لګېدلی دلته، او دا به په مخه ځي، او دغه تیلۍ چې کومه پرته ده دا به صفا کې، او دا به د ځان سره ګرځې، لمبلې صحیح نه شي، کپړې صحیح نه شي بدلولی، او د رب العالمین دې طریقې ته وګوره، څوک ته خبر هم نه شي. دا طاقت هذا خلق الله، الله وایي دا پیدایش د الله دی چې کړی دی. فأروني ماذا خلق الذين من دونه، نو اوښایې ما ته ای مشرکانو د تاسو چې ما سره شریک کړي دي دوی څه پیدا کړي دي. نو په هر حال د الله حمد او ثنا وایي، او په هر حال چې ستا په خوله باندې الحمدلله. ګوره جنتیان چې جنت ته لاړ شي، سورة یونس کې الله دا خبره ذکر کړې چې هلته به هغوی د الله حمدونه وایي. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. أو ملائك سورة الزمر بآخرة كيدي چه ملائك چه كلا دا فیصلو شي، أو جنتيان جنت تلار شي، جهنميان جهنم تلار شي، أو دا الله دا عرش نگير چا پيرا بدا ملائك دا طول بدا الله حمد أغوي بمو الحمد لله رب العالمين. أو زكا الله قرآن الكريم كده خبر ذكر كده دا چه حمد دا الله دا پاولا كي و پاخرة كي و دنیا کی و آخرت کی. ہر حال کی الحمدللہ، ہر حال کی الحمدللہ. سس نعمتوں و بیشمار نعمتوں رکھڑے منگ بچائے نو، خو منگ یعنی انسان کی ناشکری پرتا دا نزک منگ دی غٹو غٹو خبرو تو گورو چی رد دا ہوئے او دگا ہوئے او دیسے ہوئے وقت سچی اللہ رکھڑی دا گیتے نگو، یعنی کہ اس امنی دا روغ بدن یو سڑے فقیر دے زا غریب دے، کاری نشتی، مزدوری نشتی، خرزی دی مسلی، او روغ رمٹتی در اللہ نعمت دی. اے روغ رمٹوم ندی، مسلمان دی، عقیده دی توحید دی، چی مرشی جنت تا بزیده نعمت ندی. بچو تو گورا، بیدی خزی تو گورا، بیدی عبادت تا اللہ تو گورا دی، سکون تو گورا دی، حتی در طول دا اللہ نعمتو ندی. نو اللہ دی پا دی نعمتو نو که برکت واجی، او اللہ دی منگل دی شت نعمتو نو نگور راکی. ورم دعاء حديث أبو أيوب أنصاري رضي الله عنه.
امام ابو داود امام نسائي راوړی دی او ښه صحیح سند واله دی، وایي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اکل او شریبا، رسول صلی الله علیه وسلم چې به کله خوراک وکړو یا به څښاک وکړو، معنی دا چې د خوراک نه بعد هم دا ویلی کېږي، د څښاک نه بعد هم ویلی کېږي. قال نو دا به وي الحمد لله الذي اطعم، ټول صفتونه د کمال هغه الله لره دي چې خوراک راکو، وسقى او سخاك راكو، وسوغه او تيريكو زمان دغا خوراك، وجعل له مخرج او لار دوتوي ورلا قرز وليدا. يعني دا الله بكما كما خبر بتداغ صفات بهني زكا اغا دعا كرا زكا نمانغا مخي ذكر كلمو چي يا الله زدیسی سناس تانیشم ویلگا سنگتا دخبر زانویلیتا او یاد کمی چی اللہ حق دار دی مونگ بسید اللہ سناوو و مونگ بدا اللہ سی صفت بیان کو زمونگ سی کلمات تی بلکہ قرآن کی خواللہ رب العزت دا خبر کردی دا بسور کهف کیم کردی دا پاخر کی او دا سورت لقمان پاخر کیم کردی این سورت لقمان پاخر کی اللہ وی که دا دریابون طول چی دنیا کی دا سیش او دا ونی چی دا قلمونش بیابم دا اللہ شان صفات کریمات اگر ختم نشی نو دا اللہ پا کم کم خبر لکو دیزی کتا دی دری خبرو تو گرو سلورو تا دری نا سلور خوراک راکو سخاک راکو بیای دا خوراک سخاک زمان تیر کو نو بیا وللار دا وطو پیدا کرا استاسو هر یو کیسو چکے که خوراک دل اللہ ندر کی سوک بیدر کی او چی سخاک دل اللہ ندر کی نسوک بیدر کی او چی بیماری او پدی مرئی کی تیری گی ننو سوک بدل تیری گی اکثر مریضان تا سولی دلی گی نسپتالونو کی پیپونے و تا کسکڑی پاگی والا معمولی گن تا کی دوائی یا ورکی یا والا پاگی باندی چیرے سا جس شربت سا شے والا ورکی دکہ چی لار دا تیری دو دا گا برابر نئی تیرولی نش پید اللہ دی نظام تو گورا چی دی خلی تا تدا نوانی وروا چی نو دا گا خونہ دا دا صد پار دی چی دا نوانی پی تا میده کی نو بیا دا لاری دا خون پیدا کئی پی دی روٹے کی دا پستشی مزیدارش نو چی پستشی مزیدارش یو خو خونی مزیدارشی نو بل تیرشی پارام نو بیا دا تیری دو دی لار تو گرو دا دیر پست دار دا پا دیسی طریقی سر تیرشی چی منک پی پوب نشو دا چر تلار نو بیا میدی تلار شنال تیو ناشنا مشندری جوڑا شوی دا اللہ تربنا دا پسی طریقی سر دا عظم شینو بیا دا کلمو تلار شینو بیا پسی طریقی سر دی دا وطو لار جوڑ شوید ذالک تقدیر العزیز العلیم دا اندازه دا اگه پو هزاد تبل سوکی نیشی لگوار کده یه طول دنیا دا انسانان رایوزی شی کنه دیسی و مشینری نیشی پیدا کوار یعنی ابرو ما تا اس تا خبرو کرد کنه اگه و ملگری خبر کولا جی ما داکتر تا داوی اگر داکترو پو یوروب کی چی تاسو خودی را ترقی کردی دا دیسی مصنوعی گردی نجوڑی گی مصنوعی گردی لیکن چی نصبا دا گردو دا مسئلہ دیر دا اگوی چی منگو تا سوچ کردی دا خوبا دی گردو کی دن خپل دماغ رازی او آگا دی جسم تا امر کئی اڈر ور کئی چی او دا ٹیم دا وینی دا سپا کولو دے دا ٹیم دا سخاک دا سپا کولو دے دی خپل وخی منگ با دا هر سا جوڑ کو خود دگنی چی جوڑا والا چی دی که دا پوہ دا کم زینہ وروا چو چی دے اڈر کے دا کار بخپل خپل وقت کی دا شان دے خوراک تو گورا چی سن اشنا طریقہ اللہ جوڑا کرے.